ډیر زیات مزه وکړه تاسو ته سٹارټ کې سندره مونږ وورولا او ظفر استاد پخله باندې تاسو سندره وورې تاسو تار کله وو دا یو هفته چې پکې تیر شي د پروګرام چل را نه شي یار دې سره وسکو اکبر جان ما سره ولاړ دې ستړي مشه کو تاسو ته مو اکبر جان او د خیبر بیټس فیوژن په یو نوې اپیزود کې تاسو چې د ظفر استاد سندره وورې دا ظفر استاد ته شکر دې مایک لګې دلې دې هغه ته ستړي مشه کو السلام علیکم خوار مشه وعلیکم السلام څنګه سر ډیر د الله رحم ډیر مو ده غیب وینو غیب خنوم جدل ته کیو ملک بیا بس مزلې مزلې او ظفر استاد یو مایک نه لګیدلې یو کالر مایک لګیدلې یو ووکل مایک لګیدلې یو هارمونیم ولا تاسو نن په هر یو مایک خبرې کولای شئ تاسو نن لکه आवाज بداسه راځي لکه چې بالکل کلیر نور غوتا زبوهګه ډاینامیک سینماټیک ډاینامیک سینماټیک بیخي هالیوډ ما ونه ماجد استاد خبرې کولای شئ خو د مایک ته بلګر نږدې کیږي ماجد استاد بو سلام بته والو په خیر راغله چې زموږه پروګرام لکه ستاسو پروګرام دی تاسو ورته په خیر راغله توفیل جان دی چې همیشه له خاموشه ناشته خود د په والو وړو وړو والو باندې دومره غټه ذمہواری ده خبرې کول شه لګو درما که شو خبرې وکړه سوې لک سلام کو ستا واز خلک اوریدل غواړي وعليكم السلام بس ټیک دی ټیک دی وعليكم السلام ډیره مننه ډیره مننه نو ته خوان نه غلې تاسو لکه زمونږ د आवाज نه کنه خبرونه خبرونه आवाज نه سندرونه ټول ټیم نو خیبر نه مننه بس نور ودی الکه پیسې ته کټ کیا د غوړو خبرې ونه کړې تبنن ډیر زیات خبرې کړه دغه وجه دادا خبرې وکړه خیر ډیر مکه و شپک خبرې وکړه وسره وسره ګول اورې ټیم خډه ټیم ده صحیح ده ټیک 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 ورسره ورسره خبرې کوي ټیم نه استیمټ کول دا و سړی سین تته کې بوزي او راوړي موږ سره بل ډېر خسته تکړه ملګری دی چې د وخت ډېر سخت په انتظار دی او د مایک کله دی خو دا اخر ته ما مایک دل دی کې او دا څه د خندا وازونه را روان دي لکه چې جمعات کې هغه د ختم ورځ نه هغه ماشومان چې ټافیان او لکاري سره راوخت دي دا خو سره په بيدنه د خړلې ولی هغه ایمیونټی ستکته زی خبره ته دماغ ته زی دماغ ته زی واستړی دماغ ماشاله ته من ته شوی دي من ته شوی دي وای نو سیف تاسو ما یو بالکل اند خبره کوله شه السلام علیکم وعلیکم السلام جی اور ډیره مننه جی دوه هفته انتظار دیو کو بالکل نه دوه هفته خو نه یو ویک هغه بل هفته پروگرام ډیره هفته شړلې نه یاد درته نه دی سونګ هغه یو سونګ زه هر دوه هفته بد کې درې هفته هغه سونګ روړم نن و ان شاء الله ریکارډ ان شاء الله بلال جان هاو یو وعلیکم السلام بہر پروگرام کی پروگرام بھی لکه د نیمګړینم او دا ګورې 95% په پروګرام کې ښکاری نه دا مونږ سره ښکارا شوې نن په پښتو وایو اکبر جان کو سلام کرتے اعظم جان کو اعظم جان کو وردی پښتو وردی جی تاسو ډیر مې پنځي تاسو تار کړي وایو اعظم جان چې د کیبورډست یو ډیر فاین یو کیبورډست په پېښور کې ده کله اسلام آباد ته لاړو نو پېښور کې کیبورډ ختم او د اسلام آباد تمزی لاهور تمزی د کراچی تمزی د هغه قسم لپاره یې خبر تر راځي د خپل ملک دی په خبر چي دی او بالکل دی بالکل خپل ملک دی خبر بالکل په خبر خو په خبر دی کنه خو په خبر نور خدا زه پوښ وکنه په خبر خپل ملک دی بالکل خپل خار زمونږ لپاره یو ملک دی یا ٹھیک ده از خپل خار دی خو کنه ٹھیک شو او هغه مرګره پات شو اتیار کنه هغه ته ورزوم مطلب اکشر د خبر نه خبر کیږي به خبر وعلیکم السلام دا وکړه کنه یار السلام علیکم وعلیکم السلام سنگي جی دا سخه تابعدار سیف تابعدار تو فل جان رو رخه بالکل سیف خدې مویز خدې اکبر بلال اعظم او دا کشر رو ټول خې ټول خې اسه کنه ما ته دوی راوړي بالکل دا راوړه نه ته یت میټینګ نه کم یو کم ته وای مګو والا کین زانان
ډیره گزاره بګو تاسو مشرانی تاسو ډیره گزاره لګ ډیر انرجیټک راغلی دی ښاګه ما خبره ده سده چې علی شاه ته دی خیال کړی نن په بيته خړلې سره سونه جوړه چشميري در سره ما سره یاره بس زما مرګ دې اصل کې ده دوکان دې شکر وا شکر تا ته په ژوند کې د چشمو اس مساله نه راځي ان شاء الله ان شاء الله وا نايس الله دې ملګری ژوند سره دا علی میو کا تو موئز خان ما ته وڑو کې شان سٹوری را یاد وړه پته سٹوری کې پہلا پته دسر ملا او ریشا تاسو خپل نوم یاد کړئ خپل نام بتائے راحت علی راحت علی خان ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ ایس پی ڈی پلے کرتے ہیں جی ہم نے سنا بھی آپ بہت اچھے لیڈز دے رہے تھے تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ دینا پس تو مزے ما چھ ڈیر بوریت طرف تہ نزو خبر اتر بم جاری یو مزیدار گنتے سندر اور چھ دچا باری دا سیف خزمہ اوکے نائس رازو یو خستہ گنتے گانے جامنگ تھا او بیا رازو گت واو راضی خدا مرکوٹے باغ وڑا گوندے کت گاڑ کی پکار پختو نہ پوئگی دسو خبر اشارہ مندی خیری پدے اسٹوڈیو کے او انٹرسٹنگ خبر دا کنه چې مکور ته څنګه ملوي کنه خو دل کھول کې خبره کوي او افتاب لالا مونږ سره په کیمرا باندې ولاړ دی اشاره کې پته نشته او کیمرا دې ما ځکه په کیمرا ولاړ افتاب لالا لږ مخ کې راشه بس خزم افتاب لالا زمونږ سینیئر کیمرامین په زمونږ سولو باندې ولاړ دی ماما چې دې مونږ سره ظفر ماما جی ظفر ماما جی په سولو ولاړ دی سنگین چې دې کله ګوره په چټي او کله ګوره په ماستر کیمرا ولاړ دی دا کمال دی خو خیال ګل بھائی زمونږ سره څنګه په ساوند خیال ګل بھائی زمونږ سره په ساوند کې دی پروڈیوسر مونږ سره عثمان دی پروڈیوسر ستاسو جی زما نه ځان ساتي لري ځات پوښ لري او سوري یار پینل باندې مونږ سره عثمان صاحب دی پینل سره مونږ سره عثمان صاحب سره او زمونږ سینیئر او مونږ سره اقبال دی زمونږ سره اقبال خټک با ایڈیٹر سو ایڈیٹر زمون سره حسن جمال دی حسن پهلوان واو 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 سم سومو ریسلر دی زور زور نه یو خسته باندې غنیت رزو بیا او یس بیا ها تم سره کمیږي ټیک شو جی بل سندر طرف ته رازو چې دا چا سوک بھائی سوک کور وړي سندر علا کا سوک رڈی دی یار ام تیو کا زا رڈی یو دې خبره دا رازی چې جامینګ تر ډیر ښه ډیر علا یار اکبر خان منگا موز دا دمو ورکو یس تا خبر ورکو دا موز پا زمانے ما خپل پیسے دیر خیستا گانا والک مطلب بانے ہم منگا پوئے کا اس اگو را تماتا ستا نظر کی سنگ اخکارم علی سنگ اخکار ستا نظر کی زم مجنون دا منی دے منظر کی سنگ اخکارم دیر آلا دیر آلا دیر زبردست دی خیستا منظر کی سنگ اخکارم میوزیک کے شروع بیڑمون زبردست ورکو موز خبر ایلینز را کوزی گی عظم بھائی دا پارا کلپ زبردست آفتاب لالا غصہ شو خیر جی مائک مونگ لگ چا تکو اور ڈیر ازیا تا مزے او کد اکبر جان سندر مونگ واوری دا او گورا تا ماتا او دا میوزیشن ناستی بس مونگ دل تا راغون شو اخپل لگ ڈیر جامنگو کو بیا غمون لائف تا ستا وڑان دیکو نو یقیناً چې په لائف موسیقی کې په ژوندہ موسیقی کې ژوندے موسیقی کې چې دے لگ ڈیر غلطیانی کیگی ولی چې اگر لائف ہی یقیناً چې تاسو با تے خوند اخلے کس خبر پا تاسو بانے لگ ڈیر بدی را بدی لگی ولی چې مونگا چکل مونگ ٹی وی مخامخ تا کیم مونگ دا سی مونگ دے سفزون لگیا دی گرا کو کنا زه خو نه کوم تا کیتا نه بدل اخلي که زما غو انتقال زما نه کوم خبري د ټي وی ګورم نه ماشاءالله
او بل انټرېستینګ خبر ادا ده خپل پروګرام نه علاوه خپل پروګرام نه ګورم ټیم نه ملاوي ټي وی کتل د پازه په جاب باندې مل لکه انټرېستینګ خبر ادا ده چې ډیرو کسانو به ماته میسج سکول چې د دې پروګرام سندري وکړه راځي یوټیوب ته نو هغه یوټیوب ته راغلي دي په ای وی ټی خیبر میوزیک چینل چې کوم دی هغه ته به تاسو لاړ شي خیبر بیټس فیوژن په نوم چې کم کم سانګز اپلوډ شوی دی هغه به تاسو ګورئ 18500 سبسکرایبرز دي او نوې چینل دی تاسو د وزن غډر بوست غسه دی نو سپم زړاو او مونږ به میچور کوو ان شاء الله مونږ به میچور کوو هغه کې چې ده کنه ټیکنیکالټیز روان دي نور هم تاسو ته پیج فاین کیږي مخه ته برازي چینل او روز بچ دې د بلال جان نو وختي رہی سناسته او ډایرکټ د دفتر نه دی خو راغلي کسګ ها او سیم یو ورې کنه پولیسزم د دفتر نه ډایرکټ دی خو راغلي وې دلته د روزګار نه پس واده کیږي ها او دومره انتظار زمانہ نه کیږي دومره انتظار پورا اتکالا نو دومره وخت سمره ډیر وړه کیږي مستی ا پپ پته مو ده پړل وخه ډیر زبردست مو غلط کسان دی که اصلي شه دو د خوړل ډیر لا ډیر انرجیټک پرفارمنس ډیر خاص امنګ اندر سره ټول انرجی په لګورې اعظم بھائی تا علی بھائی تا اور ورلڈ ٹو یو پلیز ورلڈن تاسو ټیگ یور سیلف ان اٹ تاسو کې نسته اور جی داو بلال جان بلال خټک د کرک د سیمې ده کنه موجا سره یو د کرک د سیمی وړکې ده او ویسو شو پتا ده سه د موسیقي د موسیقي پروډوسر ده یا از ا ویری ورسټایل گای دا چې ده انجینیر ده اودیو انجینیر هم ده زما په رنه ګانا الکتریکل انجینیر هم ده سیول هم شاخر ده نو سیول خو کار کوي د سیول کار کوي نو جوړ یو کار صحیح او مونږ ته وای چې ما سره پیسې نشته دي دا خبره ده دا خبره کوي یو خبره کوي وی چاته چې وای کنه چې تنخواه می کمه ده بیا دې عزت نه کوي چې ورته وای زیات دي بیا دې نه کړځ غواړي نو چې انسان څوکي او مو څنګه چلې ماما مور مړه ده د پیسو الله دې رحم وکړي الله دې په مونږ باندې ډیر خیر تکړه دې څه لګ وای یره کله کله د سډيري پکاري کنه د سړي پکاري شي یره د سډير هرس منشته دي او د سې لکه انډیپندنت غون ته کی هغه می سوچونه لرم لکه کله کله سړي وی چې یره اوس خو دی راشي کنه یو دواره به روپې زه د لیمټیشن سره زما سره کار نشته دي ګور زما سره سیس پکار دي بس هغه می پکار دي دا وخلم سل د پاسا اسه چې پهلا سل د پاسا یا سکه نو پرابلم سل د پاسا دواره به او سل د پاسا دواره به اوس سل روپے به زموږ دواره به بد بلچ چکر تاسو ډیر زیات وګښی وی او پیسې په بانک اکاونټ کې وی او اے ٹی ایم کار نه کوي او نن د اتوار ورځ وی نو تاسو پیسې ډیر زیات تیزی وی کنه ته چولو پلیټ یاره نو په چولو پلیټ خو براله دکاندار راسه مرا ولی باسه درکې ته سپدای یاره زه وګه ما یار ته مال لگا سه راکا را باندې کې چې تاسو ورته زه د غوسه ولا کس لور لري هغه په غوسه کې مده او بس کور نه بجګړ راغله نه درګې دلنه به بس کې نو راز چل ته په مال را چولې راکي هغه چولې زور ولې دي کنه مده وخت کې نه دوه عربونه یار دوه عرب وي هغه ته سبا نه بل سبا انتظار کې دند هفته ورځ ده نه چولې ده یار زه ما دا دوه ورځې به ورته روجو اوسه خو دا دوه عرب صحیح نه یار یو خبره ته پوس کوم چولو په دې ما سوچ بنه کوي ها او عرب کې سم راځي وي عرب کې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ما چې دونه ډېر پیسې نه لیدلې لري هغه تخپل هم نو پټه نه نوي غلط لګي صحیح وای کنه 0 9 نه کنه بیا ور سره یو جواز ما 6 ډیجټس پر پیج نه مده نه پر پیج نه مم نه یار ما زاو چې سونو خوند مکه یار چې په کوم ورځ به موږ له 3 ارب روپیا لاس تر شي چې دا و تا غټل غوړي تمره ډېر پیسې غټل غوړي راځه یو غنو وایا کې دې شي نه پسته الله پاک دې راځه